دلیل ما عدم طلب دمای آر طلب ده اوبو روان لکا ده اوبو روان لکا ندل مر پرنا وچا نه په خاورو کې فنا شوه نه ځنګلو ته بخیله نه په غره کې وارخطا شوه نه یې خوند له چا نه واخیست نه یې خوند له چا نه واخیست نه یې رنګ د چا قبول کړو نه یې ظلم ته څوک پرېښول نه جنگ د چا قبول کړو نه ګلابو پسې لاړه نه یې غنو نخار وکړو نه هوسۍ ته خپنیولې نه یې سپي ته انکار وکړو د اوبو روان لیکه د جهان په شانت نه وه د اوبو روان لیکه د جهان په شانت نه وه یو قانون باندې بتلله د انسان په شانت نه وه چې څوک زخم کړي څوک مات کړي په چا زور او ظلم وکړي هسې شوق نه توی کړي وینې هسې خون له جرم وکړي بې غرضه بې مطلبه زړونه یو د بل زار کړي د کورونو ډیوې مړې کړي دیوالونه راغوزار کړي د اوبو روان لیکه زندګي په هر چا ویشي انسان په شانت نه ده چې نیستي په هر چا ویشي چې نیستي په هر چا ویشي.